کړي زمونږ حریم جان زنده‌باد. په کابل خو به سونیا شاه ښکاري، په کابل خو به داود شاه ښکاري. نه هغه نه اشرف غني خپله یهوده ښځه راوستې وه، څو کاله یهوده در باندې وساتله. Diana, cona de plan. Hi, Professor is back. Professor, make me win this match. Professor is back. Good, alhamdulillah. Puru paisar a kasan ra wala. Puru paisar, join the lab. Puru paisar, puru paisar, puru paisar. Hey, zaman khabar ho raha. Fauzia, agar tu ne mujhe zyada gussa dilaya na, yahan sher pad jana hai fir. Kaise the sher pad jaye? Kahan hai sher? Agar pad gaya to kya hoga fir? पड़ गए तो मजा आएगा यार, पर मजा तब आए कि ऑपोजिट वाले बंदे का स्कोर हो। चलो आ जाएगा। बंदो शेर फेंको, शेर फेंको, शेर बोले आसमान ना फेंको। दोस्तानो राजे राजे दोस्तानो पाकिस्तान उरहान उरहान हाथी ए माल उरहान हाथी उली जिंदाबाद अलीशा जिंदाबाद अलीशा जिंदाबाद अलीशा अलीशा Guys, manana qurban razi. Hello, Aman. Thank you, Amit. How can you stay for a ten faragle? The sir sadar baz khairat ki barkoma. Hai, the sir sadar baz khairat ki barkoma. That special yota pa da musafir da parawa. او سلام دې راغلې ته رانغلې په کار مې نه دی بې دیدنه سلامونه او په کار مې نه دی بې دیدنه سلامونه هېرېږي زبا د عمر شنا څنګه هېروما او زبا د عمر شنا څنګه هېروما ګرانی مننه قربان اے کے تھینک یو سو مچ دو نور ګلان دو نور کسان دو نور ګلان دو نور کسان ما د الله په در کې کړي د سوالونه پروفیسر از بیگ ظاهر ذاکر خان مننه قربان او وطن د سرو ګلونو باغ دی د مسافرو پکې نشته نصیبونه او د مسافرو پکې نشته نصیبونه مننه چې څنګه چې په تاسو زلزلې را روانې دي زه ډېره پرې خوشحالېږم په دې چې تاسې دا ډیزرو کوئ څومره چې تاسې د ما په لایف کې کنځلې کوئ هغومره خدای پاک ګوري نو تاسې فکر وباسئ چې خدای پاک د دغه کنځاو له سبب نه تاسو باندې زلزلې راغو دومره خو په فلسطین او په اسرائیل کې نه دي مړه دومره چې په افغانستان په زلزلو کې مړه سول خدای پاک کتلی چې داسې زلزلې در باندې رالېږي د خدای له پاچاهۍ نه مې قربان سي یا الله پاکه داسې غټ په پاچاهۍ ناستې صدقه مې له الله نه کې کنځلمارانو باندې زلزلې الله کنیانو باندې زلزلې نور هم پرې راوشه زه ستا اورم ملکه د برستن کې چې ننوځي پې زلزلې کنځلې کوئ بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے تم اپنے غریبی کو دیکھو اسد خان ضرورت نہیں ہے اپنی ماں کو دیکھو تمہاری ماں نے جو ریپیوٹ بنایا ہے نا کوئی مسئلہ نہیں ہے